خيالي انا كان مدور في فوق هذا سوى في فوق والي كل زرت فوق وانا بيا وانا وانا Алло! Сердце мое, собачки вы не сын! Алло! Ваш загадай! Че же не за поводу? Алло! Сын, поехать, что это за сын? Алло! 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 Че, Майдер? زلم خبر چندان رو جام بود شد شم بود نه زنو نکن چی شی؟ زنو نکن چرگان رو شد شم بود نکن بسر چور که وقتی با خیلی دی چور که وقتی بابای همه؟ با وده الو فردغه دې دوه چرچانو سره جنگ کوي ول مار پر خاطر دې سره ټول دې بل ول مار کوي پر وته دي نو دریم چې په لار کې دې نو دې ځخو وکي شروع تر راسه هغه څه خبره دې چې سره جنجال دې پر لوی لار باندې داخله په څه وای ودرونه بارې د خپل کیسه شوره وته کړی و ول یو ول ما فردغه جنجال دې ځل مار پر وته دي مار نه دی راخته و سوره تدریم چې ته بارو ول ورونه کزاوا کې ستا په لاس کې نو تو وایه چې د المر پر پریوتو دی که پر اخته دی هغه چې دا چې المر ته وکړه دا ښه نو باندې ورته چې ورور په دې لوړ خبر زما سره نه کوي په وچه ولر نه سره ما نه کوي و ته نه راځه ښه وای و ته څه ته به مو شو وای و ته بیا وای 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 یو سرای سړی دی یو بازاری سړی مېلمه و همه اوز چه دوده موده ام اشم سر رو بخوره ده برای کور والا ورته ویله و زبن و اوز تلویزون را واخم اما پایش نه چه ملمه سو ورته ویله و نور آقا پس که آقا بیاسار ده چه اوز کنه کلا کاش کنه تا تو چه داشی سویه دیر مرونه شوالی دیگه خود کمری اما دکیر دیمونو تشه بر تو که اختایو درنو دوستانو السلام علیکم زموږ سلامونه امی کی یلی ومنه او لوی لالا ځان معرفي کړه د خیر سره زمي لالا یم د کینو چې بيدو چې کار کوم په ما شومان مستاتیو کړه کړه دې ته ما نه نه تا تا کا ما چې تا دا ما لري کې کوي نو در نو تا سم ما ما ان یې کې یې او سلام نه و ما نه خدای دې وکړي چې تاسو جوړ راغو راځي او دا په تاک پر وایې ته ما یې جزار یې ستاله یې ته دې وکړي خپل دې یو ستاره سره خپل په حال وځي دا او په دې ځای نه نه اواز یې باندې ژر یې مو په کله و ژر یې اه دا ما نه نه کا ما نو در نو دوه تاسو راځي مشترا تصویر وګورئ یو تصویر وګورئ درنو دوستانو بیا هم سره خلاص کتاو تاسو ما او سرګل وینئ د لشکرګاه ښار په بیلابیلو برخو کې ګرځو نن مو موضوع درنو دوستان دغه ټاکلی دی چې په لشکرګاه ښار کې اوس ژمی دي زیات دا کورو والا ښتې بیا دا کاګل پر ډامبر باندې جوړوي ځکه چې دا بیا ډامبر ته زیان هم رسوي او ډامبر ته تاوان هم کوي باید دا پر یو درې ګزې باندې کور ته جوړ شي که نه نو دا باید په دې کښې باید ښاروالي جدي ګام واخلي چې پر دغو ځایو وګرځي چې غټ او ګرا جوړه کړي د سړک پر مابینځ باندې
صاحب ما انا خټي کیږي لکه دا امبارمو سره ټول کیږي دا امبار ته ډیر ځان رسېږي چې صاحب دې ورځ یا فاته کلور سره غټ کړی پر دا امبار نو پر دې اړه به څو خلک سره وینو چې هغه داخله کته وای دا غو جرو ولا سره وینو دا خټي کیږي دا خلک سوي کڅنګ سره بل بیخه مننه خدا دې کوته خبرونه دې هم تاسو زموږ سره تر پای شي به پرې ملتاو درنو دوستان مختص دل اعظم ژوندۍ د لشکرکا شهر د یو دکاندار سره ولاړ یو لمړی محترم کشیر د کوتک د خبرونې مینوال خپل نوم معرفي کړه ما نوم حاجی شاه محمد دی چې شاه محمد ورور موږ نن موضوع دغه ټاکلې ده چې په شهر کې پر ډمبرانو باندې د کورو ولا او ګری خشتي د بامو د ګلوولو لپاره ځکه دغه او ګیره په او تو یا په څو ورځو پرته ځکه چې دی وای دا ستورکا سره ونیسي کنه اپلوډ او ګیره ځکه دا ډمبر تمام کې به بیلچو باندې وي دا ډمبر ټول څه پیغام دغه کورو ولا تلری چاو ګیره باید په درې غزي باندې یا په کور کې شتا کې نه پر ډمبر باندې ځکه چې دا پیغام دغه شرم چټړي د خلکو ته یو خدای چټلی جوړي بل دا ډمبر باندې چې دغه او ګیره خشتا دا ډمبر ته ډیر تاوان کوي نه دغه درې ورځې باندې خېچ هغه شی باندې خرابې دا چې په دا بیلچای سره اړي هغه بیا ورته چا نه ډمبر ته مشه ډمبر ته مشه په ورته کې خرابې نو ډیر تاوان ډمبر ته چې سم محترم بل زمر ستاسو چې دې 3 متر غ سره ډمبر دی پر 3 متر څلور متر او ګیره چې جوړه کې بار لارم باندې بار لار باندې دا انسانان چې دور دور یا مټران ته دي خو ډیر د مشکل سره مخ دي دا تاسو لیدلې دي چې دروازه په ډمبر باندې ګیره خښته یو ته پر ورغلې او د سر ته شوړولې چې دا څنګه ما دې دې له دوه درې ځای مې ورته ویل مال نه وبغل ته خښتا کې په بامونه په ګلوي حالته په کور کې د نن خښتا کې د خپل د جواله بغل ته خښتا کې دا ګل حالته کار دي په ډمبر باندې مې دغه جوړوي شه دا دغه په دې کې د شاروالۍ ته کوم پیغام دی چې باید څوک وای چې ته وګرځې داخل کو ته دا د شاروالۍ مسلین چې جوړ داخل کو ته چې ورور پر دې ځای مخ خښتا دا الګره دا یو څه حالته خپل په کور کې حالته خښتا کې خپل د سره بغل ته خښتا کې بار د خپل بامونه په ګل کنه ډېر مننه درنو دوستانو دې ور ښه خبرې وکړلې خدای دې وکړي چې دا کورو والا د خبرې باندې عمل وکړي دغه وګړي پر ډمبر باندې خشتي نه کیږي ځکه چې دا د شار ښکلا د منځ وړي ځکه یو خوشحال خیرن معلومیږي چې پر یو سړک باندې تاسو وګورئ چې پر وړو سړک باندې خټې خشتي یا وګړه خشتي کوي څوک تیری هغه به دا کم فکر کوي چې دا کور دی سړک دی شار دی چې او بل مشوروالۍ ته دا پیغام دی زموږ هم د دې خلکو چې په دې کې باید جدي ګام واخلي ځکه چې د شار ښکلا باید ټول ورته دغه کې ځکه چې نظافت د ایمان یو جز دی ډېر مننه تشکر محمد اعظم یما د لشکره د شهر محمد اعظم وروره کوم چې څه وینو چې د ډمبر پر سر خلګو او جریخ شتا کړی او بیا درې څلور ورځې پرتی د څه ستونزې ما به سره ایستلې څه ګټه لري څه تاوان لري ستونزې نه دا چې کدر من وروره چې د ډمبر پر ما باندې ځل جریخ شتې دا ډمبر چې کم دی در دې خدا او بو وزي نه نو په خاطر دې چې د ډمبر مو سره ماتې په بیلچو کولنګانه هم وې نو دا شروالی مسلمان ته می دا پیغام دی چې دا غوګری چې کوم دا زموږ وطنوال پر دا سړک باندې خشته یې دا به چې دا تفرینش دی پر یو څر نه باندې او ځای ورته مشخص سي د کورو بغل ته یا خپل پسرای کې درې غزي باندې یا کور ته پسرای کې نو کله چې پسرای کې کس پسرای کې نه نو پر درې غزي دی پر عمومي سړک دی نه پریږدي چې دا محمد اعظم وروره تاسو هم پیښېدلای شئ چې اوس ګوره ما او ګیره د خیر سره په سړک کې شتاک نه خښه مې کې شتاک نه او په مور واته ولې د خیر سره یا مې د علاوه د پیښو یا یو بل یو ستون درا پیښل دا او ګیره لاس ورځي وزن دا کلاک سو په دې ځای دا خو فلور پکښې دی وروره په دې چا نه پاتې ځدی نه مره خو مجبورې په کولنګ ماته ځکه د امبر ته ډیر ځان رسېږي کتنګ دمبر ته ډیر ځان رسېږي دمبر ماته دمبر د ما بین زسوډې نو بای چې موږ دغه ته ډیر فکر وکړو چې موږ وطن چې دی وسم وران دی نو په ډیر تکلیف باندې دا ډمبر چې دی په ډیر تکلیف جوړ شوی دی دا یعنی ته چې دا دکان په مونږ غلې په ډمبر خو باز ګرنه خسته نه څه دی دا داس کوم چې په ځای باندې ګرنه خسته مې بل تر اورم باندې تشکر مننه شاد رشید وروره پر دغه سړک باندې چې دغه وګړي خلک کشتي او دا سړک په بیلچو ولکیږي تاوان ورسیږي څه پیغام ورته ده خو ډیر بد کار دی بای چې دا څوک نه وکی د دکاندار نه وکی زاین بای په سړک نه کشتا دا تاوان سروالې دې بای څه پیغام پیغام دا دی چې دغه کار وته خبر ورکړي
سړک باندې یو کارګران کښته ښه ډېره مننه. او بل زموږ دغه پیغام دی، دغه زموږ چری ده، دوه کاله کېږي دا زموږ دوکانونه دغسې بند پاتې دي. ښه نن کېږي سهار کېږي دا دغه د کندهار د دروازې ته نږدې دغه عمومي چری ده غټه که نه چری دی. دا د کندهار دا ډېر د ترانسپورټ په بغل یعنې څومره کېږي دا بنده د کار دا دوه کاله کېږي دا درې کاله کېږي. څه پیغام لري چې باید څه وشي؟ زموږ پیغام دغه دی چې دغه زموږ چری اوس ډکه کړي، خاورې ور واچوي، دا زموږ کارونه داسې بند پاتې دي، زموږ دوکانونه داسې بند پاتې دي. ښه ډېره مننه. خدای دې وکړي درنو دوستانو چې د تصویر څه مو هم پن اخیستی او هم لیدلی یې او هم خدای دې وکړي په دا خپل ګرېوانه کښې لږ وګورئ، هغه درې ګرځۍ وو، څلور ګرځۍ وو، سرای مخ ته دغه واوره دی درته وایي دا خو د پجنه دی، هغه ماشوم دی، دا تا راته وایي. نو بیا درنه دوستان ولې وایي چې تاسې دته وار نه ورکوئ؟ نو ماشومان بیا په وار څه کوي؟ وګوره دا ډېر خلک سړک په مابین باندې افګیرې استعمالونه کوي، سړک به بیا چا باره توډل کېږي، ګرد خرابېږي، چا ورته وایي دې خلکو؟ شارګله خلک وایي وایي تاسې ولې دی وایي څنګه ګیره څنګه د ډمبر پر سر شته کړې سرګله؟ وروره ته چې دا عملیات کوې پر دا خوله باندې ولې دغه ټوکره مشلیې ولې وروره؟ څومره ښه پوښتنه دې وکړه ده دا ځکه پژه نږدې کړه چا ته خو به نه وایست دا چې عملیات ناکامه شي نو بیا ما خلک وپېژني وایې هوټلې چې کله یو مسافر ته ډوډۍ اېښوله درنو دوستانو نو بری هغه مسافر ته وویل چې ډوډۍ په سایه سایه پر هغه ولولې ویل زما د اشپز مصنوعي غاښ ولیدلې په دې کښې ښه نو درنو دوستانو نور مو وخت نه نیسم راځئ زموږ سره یو بل تصویر وګورئ شاید درنو دوستانو بیا هم د کوتک د خپرونې دغې برخې ته ښه راغلاست. نن موږ دغه موضوع ټاکلې ده په دې برخه کښې سورګله، ما او تاسو سره خبرې لیدونکي به خبر کړو چې دغه ماشیني چرګان دا سپین په ټوله ښار کښې حلالي دي، ټوله ښار یې خراب کړی دي که نه؟ مثال دا چوکونه چې هر چوک ته ورشئ د دوی دوکانونه یې وروره دلې حلالېږي، دلې پوستېږي، دلې خرڅېږي نه؟ دې ته باید یو مشخص ځای معلوم شي، ښار دلې بڼې کښې هم پاتېږي، وینې هم پاتېږي، او داسې هم ښار یې ټوله چسان کړی دی. داسې هم دوی نه کوي چې دغه کلي کچري اوښان شپاته شوله خپل یې ماښام نیسي او دا وغورځي یا کچري هغه د چرګانو وینې ګرده په چرۍ کښې بهېږي نو ټوله ښار به داسې په دغه هکله به د څو وړونه سره ووینو چې دوی څه وایي په دغه یعنې دا واقعا هم نظافت دی که نه چې معنا دوی ښاروالي باید دوی ته یو ځای ورکړي نه؟ یا دا باید یو نورې خبرې ورته وشي که څنګه؟ ډېره مننه. که د کوتک خپرونې ته خپل ښایسته نوم ور وپېژني؟ ما نوم عبدالعزیز دی. عبدالعزیز وروره، که موږ چېرې نن دغه موضوع ټاکلې ده، نور دوستان هم خبرې پر وکړلې چې مثال دا چرګان په ګرد ښار کښې پر هر سړک پر هر چوک باندې حلالېږي، ورسره شکېږي که نه؟ بوړکې موړکې دا باید یو ځای ورته وټاکل شي ځکه ښار یې ټوله چټل کړی دی. په دې کښې تاسو څه وایاست؟ څه کوم مشکل لرئ په دې کښې؟ دغه یو مشکل صاحب موږ لرو چې دلته دا لین دی موټران دي د ولسوالیانو د ځي ولسوالیو ته، هغه دلته درېږي سواریان پکښې وایي هله وروره موږ ته چرګ راوتله. که چېرې دلته دا چرګان نه وي دا موټرو موټروان بیا هغه مشخصه ځای ته نه ورسره ځي چې وایي زه چرګه نیسم ته راته زما سره هلته
شرګان سره هغه مارکیټ وغه ځایته دوی نه راځي دا خبره سره منی چې خارج شتل کړ دي چې پر چوک دی لالی جو پر بازار وخت ځای نه دی معلوم کنه او زه خو نه دی معلوم صاحب چې وځ پر چوک مال لالی کریم بای پر چوک مال لالی د کړه باید او پدې باید تاسو خوشاله وځ چې ته یو ځای وڅا کی یو ځای در کې ځکه چې بار بټول یو ځای ګرځ شاغه شهر کې سب کار پر وځ نه کې نو موږ ولې خوشاله خو موږ خوشاله شهر کې سب کار د داشار هغه ځای او مالکیت دار شي معلومه شاډیر مننه شکر اجی صاحب موضوع مدغه ته ټاکلی ده چې دا پر ارچو دا ار کلی مخته بس د دکان پر سر باندې چرګان لالیږي ټول شهر هم چټل کړی دی او خامخا دا ویني بویم کوي مریض یې منځ راوړي په دغه اکله درنو دوستان ته څه پیغام لري او پیغام خو مدغه دی وروره باید چې د دغه خلکو دپاره شهروالي یو داسې ځای جوړ کړي چې په هغه کې دوی د خپل هغه کچره دانې هغه شی وواچي ورته او دا چې د کچرې پر غاړه باندې دا ویني دا کورنۍ د چرګانو د داسې مریضۍ هم پیدا کېږي خلک هم په تنګېږي دغه نالۍ دا چې خرابې دي اوس هم غوماشې دي سره خلک ژوند چې کولی د شپې دخوا ټولو دا خلکو ته تکلیف کړي نو دا وظیفات باید شهروالۍ په دغه سر وګرځي دوی ته باید چې دا کچردانې جوړې کړي چې دوی دا خپل شیان وواچي یعنې حاجي صاحب محترم داسې هم نه دي چې اوس دوکانداران په دوکانونو کې دا کاروبار کوي وروسته لړکړې باسي د دوکانو مخ ته د چرۍ پر غاړه باندې چرګان الالیږي دلې پوستیږي دلې بلوک ته ورچپکي وروسته بیا خلکې ته راچي نو دلې وینې پاتېږي دلې ګرده مزار خورکي دلې پاتې باید دغه دوکانداران هم دغه توجه دا کوشش وکړي دغه نظافت مراعت کړي وروره چې دغه خپل شیان دغه وینې و دغه شیان چې دي د دغه ځګیز کې ایسته کې ګوښایه کې او هغه خپل تین ځای کې ویسي او د شهروالۍ څخه دا توجه ده چې د دوی لپاره کچردانې جوړې کړي چې دوی دا خپل شیان واچي وینې پر دغه روټو باندې ګرد امبارو بولو کې شیان ټوله پراته دي انسانان په تنګېږي مرضونه دي نالۍ ټولې غوماشې و دې شیان نیولې دي نو دغه مشکل ستا د خلکو شهر تشکر درنو دوستانو دا د کوټک خپرونه د ادامه لري زموږ سره تر پای شېبو پورې ملتیا وکړئ زه ته سارای چې امزه کې واخار کتار ته ورغله مزدوران باندې ګرځېدل کیا بیا نه مطلب دی امر یو ګړې باد په ودا ورځ وې هر کار ته داسې پس پک نظر ګوره دا ستا مسئولیت دی ستا کار دی خپل کار ولې نه پېژنو هره ورځ به وسه تا ته وایم چې زه دې ور نه ونم تر لاس یې ونه نیسم څه کار نه کړ تا ته خو معلومه ده چې زه د کور د کاره یوه دې کم نه خلاصېږم دا خوښان دي چې روان را روان دي زموږ تا سره دوستي زړه غواړي زموږ تا سره دوستي زړه غواړي قرار لاړ څه خپل پر کار ودرېږه خلکو ته ودرېږه کار په وکړه
يا خدای تو خو غیبی ده از ماول واری او را کم که دیر یستوری کرده اما او دیر یز لگا تان کرده دی نه پا خوب پویزم نه پا خوراک پویزم نه پا فلجبن پویزم خدای تام داست خسر ما ده پنصیب پنصیب که را کرده دی چه اغد زره لکه دبار داست کلاک دی پا هیت سرکم رحم منه دی خدای تو خو غیبی چنه نورزوز ما ده خسر پزنی که یو ده رحم و بطیری که چه کنات را سره او که او صدا اول ورا تسپکی لالا سلام علیکم و علیک سلام شد شران اورورا ها درځه چې بلار سزا د خسرو خاطه د مشکل بور سره حل کو لالا په کول به مو کی زای مې ربان دي زاری بور ته وکړ یو خبر بور سره وکړ چې مش خبر ومن ا درځه چې ورسه درځه زما خسر لالا درځه السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام ډیر خوشاله سم ستاسو ویل ولا موږ خوشاله سم ستاسو ځغ مو اوریدي او تم د نږدې ویل دا نو بس به خځه خوشاله مو خلای راوړم مو زره غلیم د ازما د ورور سازوم د خړک لپاره نو موږ جوړ سره ستنه یو دوستي چې دا د یوې ورځې کار نه ده نو ته به داس کې چې ولور مو نیمه در کړې دي دا نیمه کومه را سره ورته په دا نیمه کې تاسو مو سره ته ځواني وکړه کومک برا سره وکړه ستازوم دی اخر سی دا ستازوم در بدر یې لکه ته چې در بدر ګوره وروره ما سی سره هیڅ ناجایزه نه ده کړې دلته زموږ شته چې دی اوس رسم رواج دا غره کړی نامیا سړی هغه دی چې دوه لکه روپۍ یې خپل لور ګرانه خرڅه کړې موږ ته نور څه شي راپاته دي بیا یوازې خدا ولور زه نه ټوله دنیا یې اخلي نو د خلکو رواجو ته به نه ګوره خلک خو مټران ورکوي مټکلان ورکوي دا شان ورکوي زه ستاسو هیڅ شی نه غواړم صرف زما ورور دونه پریشانه دی چې د شپې خوب نه لري د ورځې خوراک نه لري دغسې ډنګر سوی دی چې د کاره وتلی دی ګوره وروره زما هم زوی ناست دی که ما ستاسو دا اخیستی دی سبا شاید خلک زما سره د چنده د غونه ولور نور واخلي ما ستا سره کومه ناجایزه نه ده کړې او تاته د خلکو خبره سوه ده خلک به مټرا ورکوي که نه ورکوي زما سره سبا په دې ولور کې زما هر شی غواړي نو زموږ ستاسو د کلي مشر زه به غاجان ته دوې خبرې وکړم حقیقتې خبرې که چیرې زما په کول وکړه خوښته شه که زما په کول ونه کړه زمې زوبه ګوره غاجانه زه دغه یو څو خبرې درته کوم خدای دې وکړي چې ستا باندې مزایم نه شي ګوره زه ستا د اولاد پر ځای یم صحیح ده که نه ده زه ستا د زوی پر ځای یم ګوره غاجانه هغه دی چې د مازګر اذان یې هم نارې کوي نو نورې خبرې را لنډومه چې سبا زه روینی یم یا پوډري یم تا ښه خوند درکوي چې ستا لور یو پوډري ته ناسته یې او که دا خوند درکوي چې زه یو ښه تعلیم او ته ځوان یم او ته دغه ولور ما ته را پرېږدې اول خو ولور په کتاب په قرآن شریف کې ناروا دی دونه چې ته یو پنځلس لکه یا شل لکه د غریب سړي ته موږ ته چې ټول سه غریبانو سره معلوم یو که زه چېرې ته ما دغه ولور راپرېږدې مجبور یم زه به ایران ته ځم یا به پاکستان کراچۍ ته ځم یا به د کویلیه کار کوم یا به د خوشتو کار په ایران کې کوم نو چې باره وروسته نشي او روینې را سم څه خبره ده او که چېرې ته په دغسې کاره سره خلاص کړې نور ته مشر یې ته پوهېږې ګوره وروره دا دوستي ما په تش په زوره نه ده کړې ښه په خوشحالۍ په خندا مو کړې ده دا مې مال څه اما چې درسره کړې وه هغه مې په اوله ورځ که کومک و که ښه و که بد و هغه مې درسره کړې دي نور به ما نه پازابوئ پیسې راوئ خپل امانت مو ویسئ نور مو په مخه ښه ګوره اکا جان دا دې ښه ونه کړله چې زموږ دې خبرې ته دې غاړه کښېنښوله او دا خبره به بیا ستا ته یو وخت معلومه کړي چې د دې خبرې پای څنګه دی راځه که په سوجه که پاره لارې ستا پیسې موږ درته را برو که زه ځان وژنم که در غرو اوړم خو زه به ستا دا ولور در سره کوم راځه لاله ولا خیشانه خو مې خراب وې دا نوم دا پیسې دا به سړی کوم ځای ته ورسي چې دوست سره دوستي ونه کړي
سبا می پغه کورتی نور وجه ناستی او چشان چولا پاوبه دی چول دنیا از مای نو دا بزر چکو شیول تر دغه سرو زرو او تر مکشکلانو او تر الله اضافه بسترو چه دیگه مسلمانان سر کومک وکم زان دا بز ما دیر غرم نشتر توگی وقتی جزا را کبی یو توک را سراده با یو سری پا گنج که غوان را نیوانه نو برای خسری تیگولی چه در غوان مصو در روان در غوان خودی پینزه زر افغانه گرانه هم ده او بعدی پا یو وقت سر گرانده هم ده نو برای خرطمون که وردوه ایلو تو خو بخیاتی نه پا که تو خو بینوشی سات کما دی او تو خود چیه خاص به در گران و لیدون که در خوانه خلاصه او ولی ستاق در کمانه ایوه که چیزوه ای ولو محترمو در خدای پامان ماشومانو گران و ماشومانو در خدای پامان در از مل وقت پرسو نور وقت در خدای پامان نو در خدای پامان یه وطن زیاد تنده را گورو بیه در خدای پامان ای خپاکم یا پاز درونه وسانو نو را ته وخت اجازه نه راکوي عزیز مشتری یو ټانک ته کور سندر وګوري خو هغه دوستان چې وسته کوه تاک ته خبرونه سره یو ځای شي ودی یو ځانګړی سلام دې قبول کړي اکلو فکر ته پانی سو د دنیا په خاطر تجه بلا پخاتر دنیا نمریشن ارسنی ارسوه در دنیا دی کارونا را بانجی دی ارسوه در شونو کانوی لاوتنی در شوروا پخاتر در گیبلا پخاتر در شونو کانوی لاوتنی در شوروا پخاتر تجه بلا پخاتر زو حسن سکوان شد می چالاندی و سیلن استازو ما زن را تگراندی و سیلن استازو ما زن را تگراندی وارو وری بلو چو ما دلالا بخاطر دگه بلا بخاطر Paru gali palu tu ma talala pa khata,
د دې بلا په خاطر عقلو کې تر تو باندې سو د دنیا په خاطر د دې بلا په خاطر اس وړه زمان کرم خیرات نه دوست لري پیژنم نه خرابات نه دوست لري پیژنم نه خرابات درزم پسیالانو کی دا چا پخاطر دگے بلا پخاطر دگے بلا پخاطر دگے بلا پخاطر اکلو کی کر تو بانی سو دنیا پخاطر دگے بلا پخاطر شیرین اسوال تر مور پلار و سینو تکر ترم در همکار و سینو تکر ترم غریب همکار شوان کې یار د ګنا په خاطر دګې بلا په خاطر بیا کوششونه کې یار د ګنا په خاطر دګې بلا په خاطر اکه نو کې کړو په